مونږ را پاسونو لس روپۍ شل روپۍ یار یو شیر تک راځي زنانو ته میلو شوی چې زنانو ته نه تپوسو کوی مونږ خو د لوګي مونږ مې کوی زوی مرز دی املاو زما در کوم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ګورئ مردان ټوډے زموږ مقصد د ولس پرمختګ دی څنګه چې تاسو ته معلومه ده که مونږ په دې ملک یو ګورو نو ډېر زیات ګرانې دور نه چې کوم دی دا قوم پاس کیږي ډېر زیات ستونزې دي که مونږ سار را پاسونو څوک خپل دکان ته دي څوک نوکری ته دي خو یو درېمه داسې طبقه چې هغه هم داسې شته دي چې هغه چې کوم دی ته مزدورۍ په تکل کې روځي چې کله باران یا چې کوم دی حالات داسې خراب وي د کرونا حالات وي نو هغه چې کوم دی واپس تش لاس خالی لاس خپل کور ته واپس کیږي یقیني توګه مانې ډېر زیات سخت حالات دي دغه په دغې اړه مانې چې کوم د تغبی نن مزدور دی د هغوی سره به مونږ خبرې اترې کوو دې سره مونږ سره یو مرګدی موجود دی ډېره مهرباني دا راته وویل چې ستاسو چې کوم نن سبا مزدورۍ حالات یې کرونا ده زیاتره مرګري دا وایي چې مزدوري چې کوم دی نشته دی تاسو څه وایي په دغې اړه روزګار نشته دی په دا یو تقریبا میاشت وشوله په دلته چه وخته راوځو روزګار نشته دی خرچې کیږي کرایانې کیږي او هر یو شی ګران دی دکان ته چې ورشي نن یو ریټي سبا بل ریټي مونږ دا سوال کوو چې الله پاک دې دا شپه نه راولي ځکه چې دا شپه راشي نو چې سار مونږ را پاسونو لس روپۍ شل روپۍ یو شی راته ګران جي وي دا راته وویل چې مخکې به تاسو غوړي اغستل اوړه به م اغستل اوس چې کوم دی یو دیاري به م وکړل نو په هغې به م واغستل اوس څو دیاړیانې کوي تو هغې نه پس چې کوم دی تاسو خپل اوړه وچینې الې اوس چې مونږ درې ورځې جاړي وکړو نو ایله پې ګوتې یو غوړي وشي دا راته وویل چې ستاسو چې کوم دی بلونو کې هم اضافه شوې پاتې یو څیز کې اضافه شوې ده ستاسو مزدورۍ کې ستاسو دیاړۍ کې څه اضافه راغلی ده که نه نه هېڅ اضافه نه ده راغلی زمونږ اووه سوه روپۍ جاړي نو دلته راته وایي پنځه سوه والی څلور سوه والی شپږ سوه والی هغې ته ما ته ګران شوي دي که نه هغې وایي چې بایي مونږ خو نه دي ګران کړي دا خو حکومت ګران کړي مونږ یې کوم ځای نه را وړو حکومت یې راته ګران کړي څه خیې راته ګران کړی خښته ګرانه ده څوک روزګار نشته کار نه کوي څنګه د دوی خبره تاسو واورېده چې سیمنټ او سیخ چې کوم دی هغه ګران دی نو خلک به چې کوم دی آبادي به څه وکړي په دغې اړه باندې که مونږ وګورو نو ډېرې زیاتې ستونزې رامخې ته دي او مزدور چې کوم دی ورځ په ورځ اخکته دي ځینې خلک دا وایي چې د پاکستان جی ډی پي چې کوم دی هغه پهکته را پرېوته یا ډالر چې کوم دی په بده لاړو زمونږ وېسه څه کار زمونږ چې کوم دی دې سره هېڅ کار نشته او نه پاکستان څه نقصان شته که دې ته نقصان نشته نو دې غریب سړي ته چې کوم دی دې غریب مزدور ته چې کوم دی دې عوامو ته تکلیف دی یو کاکا را صبر هم ولاړ دی هغه سره به خبرې اترې کوو کاکا سب وای نن سبا چې کوم دی ډېره زیاته ګرانی ده مزدوري چې کوم دی هم نشته ډېره سیب د کرونې سر چې لګېدلې ده په ایمان ټکم نه کیږي نه څوک خیراتي ورکوي نه څوک زکات ورکوي سار راځو د دغې مزدور آباد نه د رور خبره او په یوه بجه چې وږي شو کور ته ځو کور خپله روټۍ خورو هغه سړه تودو قسم په خدای که هغه متل دی وایي خانان به بیا سره خانان وي او پکې تاله شو د رامبیل چامبیل ګلونه خان به خاني اورې خو زمونږ پوجي صاحب دی عوامو ته دغه دی چې مونږ صاحب ته دا خواست کوو چې صرف د غریبانانو سره خو لږ تاون وکړي د بې نظیرې پیسې دي په ایمان یو کور والم تلې وه د څلورو سوو روپو موبایل وه هغه هم ترې چا پټ کړی وو او په خپېتل راغلی وو بیا یې د هسپتال ته وړې وه نو ما څلور هسپتالونه د هغې پسې وکاته نو بیا ښوه کور ته یې را وړې وه او د پیسې شناختي کارډ رانه والي دا د کلي ممبرانو او پټو سټیټ وباسي او پنځه ورځې ورپسې منډې وو په پټو سټیټ پسې اخري کې چې ته تپوس وکړو یا خو زنانو ته میلو شوي چې زنانو ته نه تپوس وکړو مونږ خو د لوږې مړ شو ډېر خراب دی ډېر چې کوم دی ډېر افسوس مقام دی یقیني توګه باندې که مونږ وګورو نو مطلب دا دی چې کوم کرایانو باندې چې کوم دی خلک دغې دي نو کړي چې کوم دی هغه هم باسي وګورو یو مرګری مرا روان دی یقیني توګه باندې لږ را دې خوا چې دنه دا لاره میره شوه تاسو دا ګڼه ډېره وردولې ده بهر حال چې کوم دی خبرې اترې به کېږي کاکا ډېرې تجربې شو کړو څه خبر وکړي کاکا خو ماشاء الله زلمي زامن دي دوبۍ ته لاړل صحیح ده چې صحیح ده ٹھیک ده چې چا اوس بچی نشته دی چا چې کوم دی اولاد نشته دی نو هغه به چې کوم دی څوک لېږي کاکا څه به وایي حالات چې کوم دی اوړه ګران دي چینی ګران دي یو ته وړو تیلۍ چې کوم دی په پنځلس سوه روپۍ مانې ده د غریب د اوس نه خبره بارو دي ده صحیح ده عمال به هم کوو که عمال هم کوي نو مطلب چې کوم دی دا نرخونه سیزونه چې کوم دی جیسې په منډه باندې روان دي عمال خو ډېر زیات شروع دي الحمدلله څوک هم پکې کافران نشته دی نو څه به وایي په دغې اړه باندې السلام علیکم زه تخبۍ د پاټک مزدور خبرې کوم کاکا لږ کېږي خبره مونږ چې کوم دی سار روزو او تقریبا د یوې بجې پورې ناستې دي اړین نشته ځکه چې کرونا د وجې چې کوم دی حالت خراب دي خلکو روزګارونه بند کړي دي او که حکومت وایي چې ډالر خرچو غلم یې ونیول دا نو هغې سره زموږ څه کار دی مونږ له خو ارزانتیا په کار ده چې سامان ارزان شي واټن ارزان شي که غله ونیسي او که ډالر ښکته دي او که ډالر بره دي یا خپل سیاسي خبرې دي خو مونږ غریب خلک کوم دی په دې کې
خراب شو مزدوری نشته دی اړی نه ملایوی ٹھیک ده کاکا وای کډاله بخت دی او کبر دی زمونږه غي صدق کار نشته دی پدغه اړه معنی و سوچ غلم خوم مونږ ول شو کم ول چو یقین ته غ معنی شغل کم دی مونږ ول دلته چینو پدغه کی کم دی هم مونږ ول شو هغه غل کم دی هغه چرته لال او بل طرف تک مونږ ورو دا غل ک چرته لګوند کی مخالفت کی نو هغه بیا ته حکومت په نظر کی دا غ خلاف کم دی بیا کاروي هم نکیږي کاکا سب وای کاکا د تدغبه کم دی ډیو یو انټرستینګ کم دی خراب شي نواز شریف میں لرانی ولے جیل کے دا نور لے چکم دے جیل کی دی بس وے دا ڈیرا دا پھڑو ملو تاجت میں وے شریف تے خودے زدی کو دخل بچے دخل بچے دخل قال تباہ بار بار کم دا مجدلہ ٹو ٹو مزدوران تباہ کم مزدوران پول تباہ کلو من کو مزدوری کم دا آو جی آو آو بالکل کسان ولال دی ډیر زیات چکم دی غربت دی ډیر زیات چکم دی حالات خراب دی ډیر ستون دی یقیني توګه معنی چکم دی کوم وګورو حالات داسې زګی ته رسیدلې دي چې غریب سړی مډل کلاس سړی چکم دی هغه سړک ته راغلی دی هغه چکم دی په سوال باندې مجبور دی یقیني توګه معنی چې کله زمونږ مشران چکم دی هغه هم داسې چې هغه په خپل معنی سوال طرف ته یې کله چې په عمل کې انویسټمنټ نه کیږي کله چې په عمل کې چکم دی پیسې چکم دی نه لګولې کیږي نو بیا به حالات هم دغې دا څومره کسان چې نن راغلي دي تاسو ډیر چاپېرئ نه دا ټول کسان به چکم دی نن ته بغیر مزدورۍ نه دي ځکه چې ټیم چکم دی نهو بجو ته رسېدلی دی او ته نهو بجو نه پس چکم دی بیا مزدوران چکم دی ډیر خلک کم کود بودي او په دغې اړه باندې که موږ وګورو بیا هغه خلک چکم دی واپس کور ته راشي دی نه علاوه چکم دی یو کاکا هلته نشا ته نه لګیا دی کاکا وایي چکم دی دا روزانه راځي او په دغې اړه باندې چکم دی کاکا سب وایي دا خلک چکم دی روزانه دا غریبانان مزدوران چې دي دا روزانه راځي د نه سار د وو نه تر د تقریبا د 1200 پورې ناست وي او دا یو ورځ نه ده دا ډیلی راځي تقریبا کالو سر راځي او په دې کې په میاشتو میاشتو داسې مزدوران دي ناست دي په میاشتو میاشتو کار نه لګي نو هغه وخت خپلو بچو له سوړي ګټي بس زمونږ معاشیت دومره خراب شوی زمونږ حکمرانان دومره غافله شوي دي چې زمونږ د مزدور د طبقې اډوله تپوس کوي نه چې دا مزدور څنګه آیا زمونږ دا بلډینګ یې زمونږ دا څومره دغه چې دي دا د مزدور په پیروکار باندې ولاړې دي دوی پکې مزدوري کړې ده په دې کې موږ اوس ګرځو زمونږ اسمبلی ده زمونږ سینټ دی هر څه خو په هغې کې چې دی بیا هم مزدور ته دغه توجه نه ورکړې کېږي او موږ رودانه زور راځو صحیح ده بالکل څنګه چې تاسو وکتل الکاسب حبیب الله محنت کش چکم دی الله تعالی دوست خدا محنت کش چکم دی دا نن سبا چکم دی ډیر زیات ستونز سره مخ دي او والا چکم دی ډیر زیات چکم دی خراب دي په دغه اړه که موږ وګورو ته دغه به چکم پاټک دي په دې کې ډیر زیات مزدوران چکم دی هغه ولاړ دي وی وی چې فرض کې چکم دی موږ سحر راشو نو سحر چکم دی موږ د خپل لور خپل مور خپل جوړ خپل کور والے چکم دی دا وی چې راځین ځان سره سره وړه چې صرف او صرف چکم دی کله هغه په چټۍ کې ځینو ځان سره بے روزګاری وړي هغه ځان سره خالی لاس وړي کله چې دغه خالی لاس کله چې دغه وچ شونډې وای کور ته ورننه وځي یقیني توګه معنی یو ته غم کې پیتی یو ته کربلا مقامی په کور کې نو زما په خیال چې کم نه دي کې سم مزدورانو ماته دا هم ویل چې دا یوې میاشتې نه چې کم نه مزدوري نشته دا دین علاوه چې کم نه زما په کیمرې په توسط سره چې کم نه ته دنې مو غټول مر د پاره نشو کولې او دا دغه به چې کم سیاست دانان دی دوی ته په زیو اپیل کوم چې خپل کې دا ټول شي یو واړو واړو کاروبارونه چې کم نه یو واړو واړو کاروبارونه چې کم نه دوی روان کې یقیني توګه معنی کمون دې کوشش وکړو د 10000 روپۍ نه چې کم نه یو ورکوټ شانکار روانيږي نو هغه دې غریبانو مزدورانو له جګه کو نو موږ به کم نه کله کم دا اقدام وچت کو نو باید لری نه دا خبره چې دا مزدوران به کم نه خپل مزدوری به خپل دکانداری به او پاغوی په زمانه به کم نه دوی ته یو خو روزګار به هم ملاو شي او تدوی دا ستوند به هم لری شي په هر حال ته حکومت نه دا غوښتل نه دا چې څومره غوړي چینی یار سره ګران دي دا ګرانی چې کم دی یقیني توګه معنی ماته پته ده چې کله د الیکشن وشي دا غینه
بس وہ میاشتے مخی بدار ارزانتیا بیارا شی وہ آقا ارزانتیا جی کم نے دے دیا پارا کوشش ہوگی کمی وادی جی دے قوم تشوی بھی کمی وادی جی کم نے دے عوام سے بشوی بھی آقا وادی او آقا سیدون جی کم نے پرکی پل قربان زائشہ تور کی اجازت کہ خبروں کے رانہ سکمی زیادی شوی داغی دا پارا بخن اگوالم دکا جی مون خوشی آسد دانان سناسو بے رکیر سناسو اغوی مانے چکم دے تاغوی چکم سوالوں نے اغوی مونگتا نوی بہر حال اغوی کلوں گا کوشش کو چی اغوی پا اخپل سوالوں پا اخپل سیدوں کے یور کو او تاوام دا پالے سر او باتو کنن من دا عوام سخوال راغلیو نو من دا غفتل چی دا عوام تا رسا آواز دے و دا غیرہ آواز کی کچکم دے کپرس کا اغوی خبر ہے کہ ولی مونگ کی کم دے منس کی کٹکلی وی تاغی دا پارا دیر بخن اگوالو کیمرے پشامان عمران ناصر والال دے تاغی دیر دیر شکریہ دا کم دے دے من دے تل دے غریب دا پارا چکم دے اگا ہم شروع کری سہر وقتی چکم دے مانزن مخی تاغی تلیفون راغلیو یار رائد رازا پاٹک تبزان رسو مزے جکم دے تاغم شکریہ ادا کرو تے ٹول عوام او تمردان ٹولے کی سمے کتن کی ٹول ڈے رڈے رمننا شکریہ خوشحال او خادباز سے